مدینه منوره نا لگا غنده فاصله بانده یو غر ده، داغا غر نامه ده احد، او داغا جنگ داغی غر پا خواک شوه ده، ده ده وجه نا داغی جنگ تا جنگ احد وی. پدی جنگ کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پخپلم شریف او دیر لوی لوی اکابر صحابہ چی دی اغام پک شریف عزیزانو یو صحابیو داغنوم حضرت حنزلہ رضی اللہ تعالی ام پا دغ شپا داغ واده شوه دوادر ام بایش پا دا او حضرت حنزله رضی اللہ تعالی عنہ خوب گوری پا خوب کس گوری چی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بانده وین روانی دی او زخمی دی نو پا بداغا خوب کے ٹوکو دا کٹ علان دے ادرے دا آناوی ورطوئی چی حنزلہ ولی خوب کی ہوئی ارے دا وینا طبیعت خراب شا وینا سچلو شا ورطوئی بی بی خوب میں ولی دا چازه چه پچا مائنه ما آپ وینو رنگ ده احد پا میدان که ولار ناوی ورطوی چه حنزله و دشا اللہ بنده دا ده وادن امبایش پا دا دا پا زندگای که دیر ده سرور شپی تو سکت حضرت حنزله ورطو فرمائی چه او بی بی پا یاو زڑکی دو مینی نزئی یا با زتا سر مین کوماو یا با محمد الرسول اللہ سر نما ستا پا مین باندے داقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم مین تترجیح ورکڑا تا پر دم وغت اسر ناوی ورطوی چی حیاء حنزلہ زی خوب آتی کی گی نا او یو خبر در تکون چی ما خود تا پرانا کی لی دلیم نئی نو کتلاری اول تا شہید شوی نو زب دا قیامت پورستا سنگا پی جنم چی دا زما خاون دی نو حضرت حنزلہ خپل لستون اوشلو لو آورتیوی بی بی دا قیامت پا ورزی دا محمد الرسول اللہ دا نشان لان دے چھ دا چا لفتون اشلی دلے ابن آبستا خاون رامنڈی میدان تر آگے سگوری چھ حضرت حنزلہ رسول اللہ ولار دے دا غشو و دا تور و پرقار و باران حضرت حنزلہ بے اختیار سینہ واجو لپا مرگ آو شہید شو چھ شہید شو ورسرا خواکے یو بل پروتے حضرت زید رضی اللہ تعالی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ یو کانی پہ خلا مبارک ہو لگی دا غاخ مبارک مات شا اوینی پہ روان حضرت عائشہ و بی بی فاطمہ و بو پہ سرامن ڈکڑی چی دا رسول اللہ دا داوینی پاکی حضرت زید باندی تیرے دین و اغور تدا سی عائشی تا اشارہ اکڑا چی لگ وگ رانیز دیکھا چی خبرہ در تکو اغیر چی دا سی وگ ورنیز دیکھنا
ورته وی بيبي پدې مې پوي کا چې رسول الله وفات ته او شهید شوی نو هغه ورته وی چې وفات خو نه ده خو په یو کاڼي لګېدلې دی او دا غاښ مبارک مار. حضرت زید وی چې پروردگار کاش چې په هغه کاڼي چې زما د محبوب غاښ لګېدلی دی خدای زما ټول پې مات وی خو چې د هغه غاښ نه خدا بی بی زما آخر وخت دی الوداعی سلګی وام خو سردار کونین ته به زما آخري سلام رسی او دا به ورته ووی چې زید پسینه سوری په لاره کې پروت دی او تا ته وی چې زما دې پې آخري سلام. حضرت عائشه چراله رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل چې ولیم نا وخته و یا رسول الله حضرت حنزلم لاره کې شهید پروت دی او حضرت زیدم په لاره کې شهید کېدو والاو ما ته په غوږ کې دا خبره وکړه چې زما آخري سلام سردار کونین ته. رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه وینې صفا کېدل په ځای پرېښو منډې چې منډې کې چې ورغی نو زید سلګی والې نو د زید سر روچت کو په خپل پتونې کې چې په پتونې کې خو نو په دې مخ ورته لاس وی. الله دا رتبه په امت کې به چاله میلاو شوې وه چې د چا سر د سردار کونین په پتون او دا رتبه به په امت کې لا چا ته میلاو شوي چې د الوداعی سلګو په وخت کې د سردار کونین لاس د چا په مخ ګرځي. دا رتبه او د دې انداز او مقدار زه دې وخت کې تاسو ته بیانولی چېرته شم په دې مقام او په دې رتبه به یا خدای پوهېده یا به پې زید پوهېده او یا به پې محمد رسول الله. زما عزیزان راغی حضرت حنزله رضی الله تعالی عنه جنازه راوچته کړه. جنازه راوچته کړه نو جبریل راغی و یا رسول الله حضرت حنزله تبا غسل نه ورکوه شهیدان ټول د احد چې دي بے غسله به خخي خو حضرت حنزله تبا الله حکم کړی دی چې ملائکی غسل ورکوي. دا د خدای حکم او زه د هغې په ډیوټای کې جبریل علیه السلام چې د حنزله د غسل ډیوټي به زه کوم. حضور علیه السلام ورته وفرمایل چې دا شهید ورته وی ده د واده ډومبای شپه وه دی ستا په مینه کې داسې مستغرق وم چې د غسل ته نه دي کتلي او میدان ته یې را منډه کړې دې وجې نه حکم دا دی چه حنزله ته به غسل ملائکی ورکړي. عزیزانو په دې دا علما حضرات پوهیږي چې حنزله په حدیث کې چې چرته د حنزله ذکر راشي نو هلته ورسره دایي چې حنزله غسیل الملائک هغه حنزله چې چاته ملائکو غسل ورکړي. زما عزتمندو آواز وشو الله پاک دې تاسو ټولو ته وښیي د احد غر داسې یو کنډه غوندې دی نو په هغې کې صحابه کې نولی و رسول الله چې دې طرف نه د دشمن خطره ده تاسو دا کنډه ساتئ. لاندې نه شیطان آواز وکړو چې ان محمدا قد مات رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات شو رسول الله صلی الله علیه وسلم قتل کړی شو رسول الله صلی الله علیه وسلم شهید کړی شو. دا آواز چې دا آواز شو صحابه او هغه کنډه پرې خو لاندې راکو شو هغې وویل چې رسول الله وفات شو اوس موږ کنډونه څله ساتو چې منډه کو چې دی وګو. عزیزانو چې دوی راکوش حضور علیه السلام راپاسې او صحابه ته وویل چې تاسو ولې راکو شوئ یو دا مورچم پرې ولې
و یا رسول الله مونږ आवाज واورید چې حضور وفات قتل کړی شو دا آیات را چې و ما محمد الا رسول و ما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل ندى محمد عربي مگر يو رسول لي قد خلت من قبله الرسل دين مخكم دير پیغمبران تير شويد دا آخيري پیغمبر افا اماتا او قتلا اے صحاباو کدا پیغمبر مرش او قتلا یا قتل کریشی انقلبتم علی اعقابکم نتاسو بتختی پا پندبان وما محمد الا رسول ندے محمد مگر یو رسول دے یو انسان دے افا اماتا او قتلا کدے مرش یا قتل کریش انقلبتم علی اعقابکم تاسو بتختی منڈی بواہی نا پیغمبر فرمائے لے صحابو زمون دا جنگ او جدال چی دے دا زما دا پارا ندے زمون جنگ دا اللہ دا پارا دے کز قتل شما بتاسو جنگی گئی او کز مرشو من بتاسو جنگی خیال امرا عزیزان دا اللہ کارونا پا انسان پورے موقوف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غند شان داغا غند مقام چاگا وفات اغا نیابت ابو بکر صدیق تا اس پار لیش اغا کار چی اللہ سرد نبوت دا جناب محمد رسول اللہ ناغستا اغا کار بیا بے نبوت اللہ دا ابو بکر راز نسبت نقائم دا دا ابو بکر او دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مقام و پشان کی لیکن جد دمرا لوئی مقام خاون نا کم کار خدا غستا اغا کار دا اغا پو مقابلہ کی دادنا سڑی نا بیا اغا کار چی اللہ دا ابو بکر نا غستا اغا کار بیا اللہ دا عمر نا غستا اغا کار چی اللہ دا عمر نا غستا اغا کار بیا اللہ دا عثمان نا غستا بیا کم کار چی دا عثمان نا چاہتا چی پا دنیا کی زیری دا جنت شوی ہو پا دنیا کی اللہ ورتا جواب را لے گلے ہو چی عثمان تا سو زل پا جنت پا بیا غستے سو کو با عبادت کئی نو ورزی بکا نا تا پا بیا غستے دے جنت ستا سر زر خرید ملکیت اگا عثمان چی قتل کرے شو اگا کار اللہ بیا دا علی نا غستے زما عزت مند دا اللہ نظام دا دین چی دے آپ چا پورے موقوف نہیں پچا انبیاء لارا علماء علماء لارشی نور پیدا شی نور لارشی سلیمان علیہ السلام دا بیت المقدس تعمیر شروع کر تعمیر اسرائیل علیہ السلام ارتراغے وے تیارے گا وے پیریان او دیوان اختدی تعمیر کی گی لگیا ورتوی چو سلیمان وقت دی پورا دے تب ادا سی زی او بیت المقدس دا خدا کور دے اغیل اب بل سلیمان پیدا کی تدا مو آئے رکی چزل عرشمان و بیت المقدس تعمیر بختم شد نا اغیل اب بل سلیمان پیدا سلیمان علیہ السلام دا زن اعلان دے امسا ورکا او سات لارا یو کال ولار روح پکے نو پیریان او دیوان او تعمیر کمپلیٹ کا کال پس دے رو غرزے دا غیت کال پس پتاو لگے دا چدا کو یو کال ملو لار عزیزان او ایس کار دا دین او دا خدای چی دے پچا پوری موقوف نی دا سڑے نی دین بنی دا سڑے نی ملک بنی دا غلط چی دا خدای نظام پا خدای پوری دا آغا دین دے چی انسانان نو
د دې دین خدمت خدای په مارغان وکړي. الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل. تو وګوره پیغمبره اداتیانو خلق بنی آدم نو چې د خدای د کعبه حفاظت کړي مارغان یې پیرول. مارغانو بیا دا او اجاز غوندې د بمبارۍ کار کولو، یو کاڼی په مخوکه کې او دوه په پنجو آنی ولی دی او پاتی چې راوغورځئ اتی کې غار جوړ کړي او که په سړي راوغورځئ سړي کې غار او بیا په هر کاڼي د سړي نوم لیکئ. که تاسو خیال وکړئ ټول قرآن ډک دی، جنت بئی او پکی ولی بئی او نیرونه بئی او حور بئی او غلمانان بئی او بیا د غلمانانو گویا تعریف چې قرآن کریم کئی نو عجیب و غریب انداز کی گئی. یعنی خدای تو څه ضرورت چې تا ته وی چې ستا د جنت نوکران چی دی او خادمان چی دی نو به دومره خیستئی. اذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا. چا د جنت خادمان ته وګوري نو ته به دا ګمان وکړي چې دا خو ملغلری دي یو د بل د پاسه ټپکیاویږي لګیا. یعنی اوس خدای ته څه ضرورت و چې د لکه استاد صاحب راځي زما ځای ته میلمه راځي او ته ما نه تپوس وکړي چې جی ځای به دې ښی ځای ما وښه دی. بس ما ته دومره ویل پکار او خزه دې راځه ضروریات پکې ټول دي. اوس ته ما نه تپوس کې چې جی غسل خانه به پکی او قالین به پکی وي سوفا سیټ به پکی وي او استاد اب اجرې نوکران چې دی آبد څنګه پوس پرې کړي خو نه دي چرته غوږ خو یې نه دی غس پلانه چې که ته ما نه دا تپوسونه شروع کې زبرتم چې په آرام کې نه چیران شي خبر ده. استاد یې سره څه کار دی چې غوږ شته که نشته پلان الله د قرآن کریم شفقت ګوره، کرم نوازی ګوره، غایت احسان ګوره. سیبا نیرونا بھئی فیہما عینان تجریہ فیہما من کل فاکہت زوجان متکین علی فرش بطائنہا من استبرق وجن الجنتین دان. او زتا تے میزونا بھئی پکی کاشوغ چمچی بھئی پکی قرآن دے ٹولو قلقما اکرا وجن الجنتین دان د جنت دا میوې به داسې نږدې وي چې که ته غواړې نو خولې ته به درته ونې راوړي. عزیزانو دا د الله انتهایي شفقت او مهرباني ده چې دومره تفصیل سره بیان کوي ده او مقابل کې جنت کې به د جنت خادمان وحلو اساور من فضه دے د جنت خادمانو به کنگنه چولی د سرو زرو بوگان سپینو زرو بوگان بے چولی وسقاهم ربهم شرابا طهورا.